السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مخترم و گرانو طالبانو رازائی چی دنن درس شروع کو نحمده ونصلی علی رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فائدہ مخترم و گرانو طالبانو دا اسماء اشارہ د اسماء اشاره کم چې د غیر د اسم غیر متمکن د اسماء اشاره کم چې د اسم غیر متمکن دریم نمبر قسم دی د دې بیان شروع په تیر دو درسونو کې مونږ دا خبر زده کا چې اسماء اشاره دا په دوه قسم باندې دي اشاره قریب اشاره بعید ځکه چې مشارون الی دا یا قریب وي یا به قریب یا به بعید وي مشارون الیکم سیستا چی اشاره کیگی ابا یا قریب یعنی نزدی بی یا بعید یعنی لری بی نو پا دی وجہ اسماء اشاره دام پا سو قسم باندی شوی دام پا دو قسم باندی شوی چی کل مشارون الی قریب وی نو لبا اشاره قریب استعمالی گی او چی کل مشارون الی بعید وی یعنی لری وی نو بیابول اشاره بعید استعمالی گی نو اسماء اشاره دا په څو قسمه باندې شوي په دوه قسمه باندې شوي اشاره قریب اشاره بعید او بل مو دا خبر زده کړی وه چې اشاره قریب دام شپږ دي او اشاره بعید دام شپږ دي هذا هذانی هؤلاء هذه هاتان هؤلاء دا شپږ اسماء اشاره دا د قریب د پر راځي او پسې دا لاندې شپږ اسماء اشاره ذالک ذانک اولائک تلک تانک اولائک دا شپږ اسماء اشاره د بعید د پار راځي دلته اگر چې لیکلی شوي پنځه اسماء اشاره دي خو لکه چې څنګه موږ په تیر درس کې دا خبره کړې وه چې دا هؤلاء دا د څه د پاره راځي د جمع مذکر د پاره هم راځي او د جمع مؤنث د پاره هم راځي دغسې دا اولائک دام د جمع مذکر د پاره راځي او د جمع مؤنث د پاره راځي ها اولائی دا د جمع مذکر او د جمع مؤنث قریب د پاره راځي او اولائک دا د جمع مذکر او جمع مؤنث بعید د پاره راځي چې دام وسره حساب کو نو په دې اعتبار سره دا بیا څونه جوړیږي شپږ اسماء اشاره جوړیږي د دواړو گردان به داسې یادوي هذا هذانی هؤلاء هذه هاتان هؤلاء لومبنی درې د مذکر او ورپسې درې د مؤنث او د اشاره بعید گردان به داسې یادوي ذالک ذانک اولائک تلک تانک اولائک لومبنی درې د مذکر او ورپسې درې د مؤنث نن به انشاءالله موږ فایده وو او په فایده کې به دا خبره زده کوو چې مشارون الی څه ته وي اگر چې دامنګ پړم بي درس کې زده کړو خو اوس مصنف رحمت الله علیه په خپل انداز سره تاسو پیول غواړي او دا وګورئ مصنف رحمت الله علیه فرمایي فائدہ جس کی طرف اشارہ کیا جائے اسے مشار الیہ کہتے ہیں د کم سی طرف ته چې اشارہ وکړي شي د کم سی طرف ته چې اشارہ وکړي شي اسے مشار الیہ کہتے ہیں اغه تسوی اغه سیس تسوی مشارون الیوی د څه په ذریعہ چې وته اشاره کیږي اغه ته خو اسم اشاره وي خو چې کوم سیس ته اشاره کیږي اغه سیس تسوی مشارون الیوی جیسے هاذا القلم په دې کې دا هاذا دا سری دا اسم اشاره ده او دا القلم صدی دا مشارون الی دی هاذا القلم نفیس هذا دا سری دا اسم اشاره ده او القلم دا سری دا مشار الیه دی اس مثال میں القلم مشار الیه په دې مثال کې دا القلم دا سری دا مشار الیه دی او دا هذا دا سری دا اسم اشاره ده ترکیب هذا اوس د دې جملې ترکیب کوي مصنف رحمت الله علیه ترکیب مونږ په تیرو درسونو کې زده کړی دی هذا دا سری هذا دا اسم اشاره ده هذا اسم اشاره القلم مشار الی هذا دا سری دا اسم اشاره ده او دا القلم دا سری
دا مشار الیه دی اسم اشاره یعنی هذا اور مشار الیه یعنی القلم مل کر مبتدا ہوا نو دین سجو شو مبتدا دین جوړ شو دا هذا القلم دا سشو دا مبتدا شو اور نفیس خبر او بیا دا نفیس ورپسې دا سشو دا خبر شو مبتدا یعنی هذا القلم اور خبر مل کر یعنی نفیس مبتدا یعنی هذا القلم اور خبر نفیس مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا دین سجو شو جملہ اسمیہ خبریہ شو دا جملہ اسمیہ خبریہ شو هذا القلم دا مبتدا دے او نفیس نسشو خبر شو مبتدا او خبر چرایوزے شو دین سجو شو جملہ اسمیہ خبریہ او دا خبر بار بار منگا بیان کا چکل دا مبتدا او خبر ترجمہ کی گی یعنی دا جملے اسمیے ترجمہ کی گی نو دا سیدہ کی گی یعنی اخپانیہ اول دا مبتدا ترجمہ کی گی او بیا دا خبر نو مبتدا سرے حاضر قلم دے او خبر سرے نفیسن دے نو اول دا حاضر قلم ترجمہ کی گی او بیا دا خبر نفیسن او حاضر قلم کی دا حاضر سرے دا اسمی اشارہ دا او دا القلم سره دا مشارون الی دین اول به دا اسمی اشاره ترجمه کیږي او بیا دا مشارون الی نو خیال ورته کوي هاذا القلم یہ قلم نفیس عمدہ ہے هاذا القلم یہ قلم نفیس عمدہ ہے هاذا القلم یہ قلم دا قلم نفیس عمدہ ہے عمدہ دے یعنی دا خ قلم دے باقی به ان شاء الله بیا و نن د پاره به دونه کافی وی الله تعالی دې مونږ ټول ته علم نافع را نصیب کی آمین وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین